السلام علیکم دوستانو څنګه یې؟ امید کوم ټول به روغ جوړ یې. نن موږ یو څو phrases راوړي دي یا sentences جملې چې کوم کې بعضې لغاتونه هم شته هغه به هم وایو پکې. نو ویډیو را سره وګورئ. ټولو لومړی You are really absent minded. You are really absent minded. ته واقعا ذهني غیر حاضر یې. ته واقعا ذهني غیر حاضر یې. د دې معنی څه ده؟ کله چې ته چاته یو خبره کې او په غوږ یې خبره نه لګېږي یا یو کار ورته ووایې او هغه ته هیر شي، نو absent minded ورته ویل کېږي چې ذهني غیر حاضر، یعنی ذهن یې تیز کار نه کوي یا خبره زر نه مني. نو ته ورته ویلی شي You are really absent minded. ته واقعا ذهني غیر حاضر، یا موږ وایو که نه پښتو کې ته رښتیا لودی یا قمقلی. داسې الفاظ بعضې وخت موږ کارو. نو absent minded چې کله یو چا نه یو خبره یو کار زر د یادوځي یا خبره زر په غوږ نه لګېږي هغې ته absent minded ویل کېږي. په دې پوه شئ؟ You are really absent minded یعنی ذهني غیر حاضر یې. Don't do such a naughty things. Don't do such a naughty things. داسې شیطانی کارونه مه کوه. Don't do یعنی می کوه. such داسې naughty things شیطانی کارونه، هغه څیز چې شیطانی وي، لکه ورانکاری چې ورته وي. Does my snoring bother you? Does my snoring bother you? آیا زما خراټې تا تنګوي؟ question mark. کله چې خوب کې ویده کېږي نو اکثره خلک خر کوي، خرار کوي. snoring وی خراټو ته چې خوب کې آواز کوي. Does my snoring bother you? آیا زما خراټې تا تنګوي؟ یعنی په عذاب bother ویل کېږي، عذابول یا ځورول یا تنګول چې وشي نه سړی bother کېږي، تنګېږي. If you don't do it now, you will regret it. If you don't do it now, you will regret it. Regret. که دا اوس ونه کړي پښیمانه به شي. If you don't do it now, که دا اوس ونه کړي you will regret it. ته پښیمانه شي. regret پښیمانتیا ته ویل کېږي. He is a good worker. He's دا د he is short دی. He is a good worker. هغه یو ښه کارګر دی. good worker ورکر کې کارګر ته، او good یعنی ښه. good کارګر یعنی ښه کارګر دی. He's a good worker د چا صفت چې کې هغې دپاره استعمالیږي. هغه یو ښه کارګر دی. What do you think about me? What do you think about me? زما په اړه څه فکر کوي؟ زما په اړه څه فکر کوي؟ چا نه د خپل ځان په باره کې نظریه اخیستل. زه ورته وایم زما باره کې څه سوچ کې؟ نو think about me یعنی زما په اړه څه فکر کوي. Tell me why you did it. Tell me why you did it. Tell me ما ته ووایه چې ولې دې دا وکړ. یو کار چا کړی، یو خبره چا ته رسول، ته ورته tell me why you did it. تا دا ولې وکړو؟ ما ته ووایه داسې دې ولې وکړو، یا صرف دومره ورته ووایې why you did it. ولې دې وکړو، ولې دې دا وکړو. نو tell me why you did it ما ته ووایه چې دا دې ولې وکړو یا دا کار دې ولې کړی دی. I can't come out tonight. I can't come out tonight. I can't come out tonight. زه نشم کولی نن شپه بهر راشم. کله چې تا یو پلان کینسل کړی شپې نشم وتی، نو ته ورته ویلی شي I can't come out tonight. یو څوک درته ووایي چې بهر راوځه یا ځو چکر ته، نو ویلی شي I can't come out tonight. لکه دا excuse شو، ته ویلی شي زه نشم دروتی. I don't want to bother you. I don't want to bother you. زه نه غواړم
تا وځورم. زه نه غواړم چې تا وځورم. I don't want to bother you. زه نه غواړم چې تا وځورم یا تا تنګ کم. bother ویل کېږي مخکې مو ویلې تنګ کول یا ځورول. چاته یو مزاحم کول، یو کار ویل بار بار ویل چې دا کار داسې راته وکړه نو هغې سره لږ تنګ شي، زړه یې تنګېږي ورسره یا ځورېږي ورسره، نو داسې وخت کې ته ورته ویلی شي چې I don't want to bother you. زه نه غواړم چې تا وځورم، یعنې په عذاب دې کړم. لنډ ده یعنې په عذابول. No stupid, don't do it like that. No stupid, don't do it like that. اکثر دا کشران ته ویل کېږي، مشران ته بیخي بې ادبي راځي. No stupid، نه قمقله. Don't do it like that. داسې مه کوه. نه احمقه، داسې مه کوه. No stupid، نه stupid ویل کېږي احمق ته، قمقل. Don't do it like that. دغه شانتې مه کوه یا داسې مه کوه. یو کار ورته ښیي چې دا کار داسې مه کوه. Tell me something about your trip. Tell me something about your trip. ماته د خپل سفر په اړه یو څه ووایه. ماته د خپل سفر په اړه یو څه ووایه. trip سفر ته ویل کېږي. about باره کې something یو څه. Even don't think about it. Even don't think about it. حتی د دې په اړه فکر هم مه کوه. موږ یو که نه د دې باره کې سوچ هم ونه کړي. یو کار درته څوک وایي زه دا کار داسې کوم یا تا نه دا څیز اخلم یا تا ته داسې خبره کوم نو ته ورته وایې even don't think about it. حتی د دې په اړه فکر هم مه کوه یا د دې په اړه سوچ هم ونه کړي. موږ یو که نه د دې په اړه سوچ هم ونه کړي، د دې باره کې سوچ هم ونه کړي. کومه خبره چې ستا نه یې خوښه یا کار ونه شي نو ته ورته ویلی شي even don't think about it. د دې په اړه سوچ هم ونه کړي. Don't do it again. Don't do it again. بیا یې مه کوه یا بیا یې ونه کړي. Don't do it again. دا هماغه شانتې یو کار ستا ناخوښي کار یې ته ورته وایې داسې بیا ونه کړي. چاته نصیحت په طرز. The problem is going to get worse. The problem is going to get worse. ستونزه به نوره هم خرابه شي. The problem is going to get worse. ستونزه به نوره هم خرابه شي. worse ویل کېږي بدترینه یا بیخي خرابه. bad دی بیا worse دی. worse خراب. The problem is going to get worse. یعنی ستونزه به نوره هم خرابه شي. یو کاری چې دا کار داسې وخت سره وکړه کني نور به هم خراب شي. Tell me what has happened. Tell me what has happened. ما ته ووایه چې څه شوي. ما ته ووایه چې څه شوي. اوس یې ته ورننوځي او ټول موډ خراب یا په غوسه یي نو ته ورته ویلی شي څه چل شوي. موږ څه چل شوي نو tell me ما ته ووایه what has happened. څه چل شوي دی. happen first form دی او ed چې ورسره ولګېږي happened. I blush whenever I think about it. I blush whenever I think about it. زه مسکی شم چې کله هم زه هغې په اړه فکر وکم. زه مسکی شم چې کله هم د هغې په اړه فکر وکم. یو څیز تا ته رایاد شي د خندا والی تیر وخت کې نو ته ویلی شي I blush. blush ویل کېږي پټه خوله باندې خندا کول، مسکی کېدل. whenever کله هم I think زه فکر وکم about it د هغې په اړه. یو څیز it یعنی بیجانه څیز دی. about it د هغې په اړه. soon you are going to lose the opportunity. soon you are going to lose the opportunity. ډېر ژر تاسو فرصت له لاسه ورکوئ. soon you are going to lose the opportunity. ډېر ژر تاسو فرصت له لاسه ورکوئ. soon ډېر زر. you are going ته نږدې یعنی to lose چې له لاسه ورکړي. lose ورکول ته ویل کېږي. the opportunity ویل کېږي فرصت، chance. opportunity موقع.
come out and get some fresh air. Come out and get some fresh air. بهر راشه او تازه هوا واخله. Come out بهر روزه and get او واخله some یو څه fresh air تازه هوا. صحیح شو؟ بهر راشه او یو څه تازه هوا واخله یعنی زړه به دې تازه شي. You can leave the room. You can leave the room. You can leave the room. تاسو کولی شئ کوټه پرېږدئ. روم کې سرڅوکي او ته غوسه کې یا چاته وایي چې به زه لاړ شه. موږ اکثر وایو که نه به زه لاړ شه یا وباسي د ځای نه نو ته ورته you can leave the room. ته کولی شي چې لاړ شي. You can ته کولی شي leave چې پرېږدي the room. room یعنی کوټه. I don't do it anymore. I don't do it anymore. زه نور دا نه کوم. I don't do it anymore. زه نور دا نه کوم. یو عملی سیګریټ شو یا نور داسې کار شو نو که څه ته وایي چې یاره دا کار وکړه نو ته I don't do it anymore. یا ما جاب پرېښی دی ته فلان کې کار کوې ته no I don't do it anymore. یعنی هغه کار مې پرېښی دی دا کار نور نه کوم چې هر ځای کې جاب وي څه شی کار وي. anymore نور. Don't do it here. Don't do it here. دلته یې مه کوه. لکه مثال سیګریټ ته don't do it here یا don't smoke here. Don't smoke here. بیا به دا استعمال کړي. don't smoke here دلته سیګریټ مه څکه یا don't do it here دلته یې مه کوه. لکه یو کار یو ځای کې مني اکثره پټرول پمپ باندې سیګریټ څکل مني دي یا یو روم وي پرایویټ روم وي ډاکټر روم وي ته هلته ورځې هلته ته سموکینګ کوې نو ته don't do it here دلته یې مه کوه. صحیح یعنی پابندي ده په دې باندې. Sorry I was a bit rude to you. Sorry I was a bit rude to you. بخښنه غواړم زه تا سره یو څه بد چلنده وم. بخښنه غواړم زه تا سره یو څه بد چلنده وم. کله چې ته په یو کار یو خبر باندې په غوسه شي وروسته یې پښیمانه یې نو کس ته sorry I was a bit rude to you. بخښنه غواړم زه یو څه غوسه وم یا بد چلنده وم. مطلب دا دی بد چلنده مطلب دا دی چې روډ وم. روډ یعنی چلند مې صحیح ونه کړو. چلند ویل کېږي بهیو کول ته یو چا سره خبرې اتر کول دا چلند دی. صحیح یعنی چلند مې د سره سم نه و خراب زما چلند. روډ ویل کېږي چې کله ته طبیعت دې ناسازه یا غوسه یې. روډ a bit یو څه. watch out a car is coming. watch out a car is coming. watch out یعنی پام کوه موټر را روان دی. a car is coming اکثره موږ سړک په غاړه روان یو نو موټر راځي د چا پام نه خیال نه نو ورته ویلی شي watch out a car is coming. پام وکړه موټر را روان دی. we will think about your suggestion. We will think about your suggestion. We will think about your suggestion. موږ به ستا د نظریې په اړه فکر وکړو. موږ به ستا د نظریې په اړه فکر وکړو. چاته یو نظریه یو مشوره ورکول نو ته ورته we will think about your suggestion. موږ به ستا د مشورې یا ستا د نظریې په اړه فکر وکړو سوچ به وکړو. اکثره خلک د خلکو ته مشورې ډېرې زیاتې ورکوي چې داسې وکړه یا داسې مه کوه. نو ښه خبر دا ده چې خبر لنډه شي. we will think about your suggestion. ستا د سجیشن ویل کېږي نظریه یا مشوره ورکول. they should be here somewhere. they should be somewhere. they should be here somewhere. دوی باید دلته یو ځای کې وي. they should be here somewhere. دوی باید دلته یو ځای کې وي. لکه اوس بازار کې یو موږ نو موږ یو چې موږ ته خو همدا ځای ښودلی چې دلته راځي نو ته ورته وایې they should be here somewhere. دوی به همدلته خواوشا کې موږ یو که همدلته به خواوشا کې چېرته وي همدا ځای موږ ته ښودلی نو موږ هغه وخت استعمالولی شي they should be here somewhere. یا درنه روم کې یا کوټه چې ورته وي هلته درنه یو څو څیزونه ورک شوي نو ته وایې they should be here somewhere. بس همدلته خواوشا کې به مطلب یې دا دی همدلته به چېرته یي. watch out to children. watch out to children. ماشومان ته پام کوه.
watch out to children ماشومان ته پام کوه یا چا باندې ذمهواري اچول چې زه زما خو ته ماشومان ته پام کوه watch out to children I need more time to think about it I need more time to think about it زه د دې په اړه فکر کولو ته نور وخت غواړم لکه څوک چاته خبرو کې چې دا کار دغه شانتي وکړه صحیح ده یا زه تاته مشوره در کوم ما سره بزنس وکړه نو هغه وی I need more time to think about it زه نور وخت غواړم چې د دې باره کې سوچ وکړم لنډه یعنی زه نور ټایم غواړم نور وخت غواړم چې د دې باره کې سوچ وکړم چې وی کم کوي نه کم نو ځکه ویلی شو I need more time زه نور وخت ضرورت لرم to think چې فکر وکړم about it د دې په اړه صحیح شو د پښتو معنی Don't tell me what to do Don't tell me what to do ما ته مه وایه چې څه وکړم Don't tell me what to do ما ته مه وایه چې څه وکړم یو سړی یو کار کوي او ته ورته چې دا کار وکړه هغې ته غوسه ورځي نو وی Don't tell me what to do ما ته داسې مه وایه چې یعنې څه وکړم څه ونه کړم اکثره خلکو ته په کار ویلو باندې غوسه ورځي چې دا کار داسې وکړه هغه لګیایي Don't bother your brother Don't bother your brother خپل ورور مه ځوروه یا خپل ورور مه تنګوه bother او brother کې دومره فرق نشته خو bother ویل کېږي ځورول ته brother ورور ته I have left my wallet at home I have left my wallet at home ما خپل بټوه په کور کې پرېښوده چې کله دنه بټوه هیره شي I have left my wallet at home ما خپل بټوه په کور کې پرېښوده wallet ویل کېږي بټوې ته I listened carefully to his story the listen دویم حالت دی ده listened ځکه چې ed لګېدلی I listened carefully to his story ما د هغه کیسې ته په دقت سره واورېده ما د هغه کیسه په دقت سره واورېده دقت یعنی carefully محتاط سره carefully یعنی خفل توجه سره carefully ورته ویل کېږي listened واورېدله دا و د نن ورځې phrases یا sentences چې ورته وایي او یو څو لغتونه امید کوم چې زده کړي به مې